سلامونه کې هله شپه مو په خیر او جمعه مو په خیر په دې وکړي ټول بروغ او جوړ اوسي او د چیلنج دغه شپه ورځ به مو په بریالیتوب سره پای ته رسولي دغه ان شاء الله چې موږ د لومړی او نه د پای ورځې فعالیتونو ته رسیدلی چې له خیر سره سبا د جمعه مبارک ورځ دغه په فعالیتونو په سرته رسولو سره موږ یو او نه له خیر سره خپل هدف ته رسیدلی یو یعنی کته چې موږ دیش پنده د شساده موږ خپل هدف تای کړه ده او تر ان شاء الله تر اخره به رسو مخکې له هر څه چې زه فعالیتونه پیل وکړم د زړه له اخلاص د جمعه مبارک شپه ده په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود مبارک وای بیا به هم زه درته چیلنجونه تشریح کړم د سبا لپاره لومړی چیلنج همدا چې د معمول په شکل سبا به وخت پورته کیږي لمونځ به کوي دوه رکعت تلاوت به کوي د معمول په شکل به دا کار سبا هم تکرار کړي دویم چیلنج یو ډیر اسان او ستاسو د خوښې چیلنج هغه دا چې وروسته له هغه چې تاسو لومړی چیلنج سرته ورسوئ استراحت وکړئ بیرته کمپله کش کړئ کرار ویده شئ ځکه دا کوښښ کوي چې ستاسو هغه کومه انرژي چې په دې شپږ ورځو کې مصرفه شوې ده ستړي شوي یاستئ خسته شوي یاستئ په دغه جمعې ورځ په خوب کولو سره په استراحت کولو سره تاسو هغه پوره کړئ یعنی نن ورځ مه تمرین کوئ مه هم کوم بل خاص فعالیت کوئ دا ورځ کوښښ وکړئ چې آرام وکړئ تفریح وکړی استراحت وکړی خوب وکړی دغه د جمعې څخه چې دا یو الهي ډالۍ ده ورڅخه استفاده وکړی د شپې څخه هم استفاده وکړی د ورځ څخه هم استفاده وکړی خو کوښښ وکړی زمونږ ډېرو ځوانانو عادت دا چې د جمعې په شپه اکثره وخت تر ډېره ناوخته ته د سهار اذانونه راباندې وشي چې بیا دغه بیرته ټوله هفته موږ نشو جبرانولی یوه شپه چې تاسو بېخوبي وکړئ د هغې څلور شپې که تاسو بیرته ځای ته نه راځئ مازغه مو ځای ته نه راځي فکر او روح روان مو بیرته نه سمیږي کوښښ وکړئ چې که د جمعې ورځ د ملګرو دوستانو یا هم فامیل سره کینئ حداقل باید په 12 بجو کې تاسو نور ویده شئ د 12 نه چې وخت در باندې اوړي ځکه بیا مو خوب نه پوره کیږي دا مو نه جوړیږي سبا ورځ د جمعې در پسره رواني بیا نور کارونه بیا د رسمیات شي او کاروبار شي نو بیا مو دا مو نه جوړیږي خو که وکړي چې د جمعې د شپې ورځ څخه سالم استفاده وکړي دریم چیلنج هم دا چې سبا د جمعې مبارک ورځ د کوښښ وکړي ټول سنتونه ادا کړي لکه سلمانی ته لاړ شئ بېښته مو اصلاح کړئ بریتونه ږیره ټول اصلاح کړئ کور ته چې راغلئ یا هلته که حمام کوئ حمام وکړئ پاک کالي واغوندئ عطر ووهئ سترګې مو تورې کړئ سورت کهف تلاوت کړئ ذکر وکړئ دعا وکړئ د جمعې په لمانځه کې اشتراک وکړئ خطبې ته ورشئ مسایلو ته غوږ ونیسئ د خپلو دوستانو هغه چې مریضان دي د هغو پوښتنې ته ورشئ نو دغه ټول د جمعې ورځې سنتونه دي ځکه چې موږ جومات ته ځو جمعه زمونږ د پاره د خدای تعالی یو ډالۍ ده همدغه رقم تلکه اختر چې ده یا حج ده جمعه هم ده چې کله جمعې ورځ موږ ګورو هغه دوستانو ملګري چې سره ډېر وخت مو نه دي لیدلي هغوی سره روغبړ وکړو د هغوی یو بل پوښتنه وکړو نو دا جمعې ورځ سنتونه دي دا ادا کړئ څلورم چیلنج هم دا چې د نه ویلو هنر زده کړه هر کله چې یو کار ستا د وس څخه لوړ و هر کار چې ستا وخت در څخه ضایع کاوه هر کار چې ستا روغتیا ته زیان رساوه هر کار چې ستا اړیکې خرابولې نو مقابل اړخ ته ووایه چې نه زه دغه کار نشم کولی زه دغه خبر نشم منلی کوښښ وکړئ چې هر چا ته په هر وخت کې او مه وایئ کله چې پوهېدئ چې دغه کار ما ته زیان رسوي که چیرته زه هغه ته هو ووایم نو کوښښ وکړئ چې نه زده کړئ او هغه ته نه ووایئ زه به یو ژوندی مثال درکړم زه یو ورځ زه ډېر مریض وم د زکام هم وم سینه مې هم وه لستونه مې هم وه ملګري بعد ډېرو وختونو ما ته زنګ راووهم چې په کور کې زمونږ کاګل ده او راشه چې بېګا ده در باندې رابه شي نو ما چې فکر وکړ په مغلنډه کې مې فکر وکړ مال دهلی خو باد ډېر وخته زنګ راوهلی که اوسور نه شم بې غیرتي ده او بده ده هغسې مې ورته وویل مله هو درځم چې ورغلم د هغوی سره مې هغه ورځ کاګلم وکړ کار مې ورسره وکړ خو باور وکړئ سبا سهار چې زه راجګېږم چېرته د ځای نه شم پورته کېدلی دومره په ما تبه راغلی وه دومره نور هم مریض شوی وم ناروغ شوی وم ځکه چې په یوه ځای دی چې ما په هغه ورځ باندې استراحت کړی وای ما په هغه ورځ نور هم خولی توی که نور مې هم کار وکړ چې هغه د دې باعث شو چې زه نور هم مریض شم نور هم په ځای کې وغورځېږم نو که چیرته ما هغه ته قناعت ورکړی ورته مې ویل چې زه وروره زه نشم درتلی په ډېرې بخښنې سره ځکه زه مریض یم نو شاید هغه ستونزه نوره نه وه غټه شوې هغه ناروغي مې نوره ختمه شوې وای خو در حالی چې ما هغه هنر نه درلود چې زه ته نه ووایم او ډېری وخت موږ دا فکر کوو چېرته زه یو چا ته نه ووایم ځواب ورکړم هغه به زما ته خفه شي وروره که ستا پروختیا هغه په ناروغتیا هغه خوشحاله کیږي نو دستي دې خفه شي که ستا په تاوان هغه خوشحاله وي نو دستي دې خفه شي
ځکه چې یو چیرته تاوان ولري نو ته باید خپل هغه ته ووایې چې دغه شی ما تاوان لري او دغه زه نشم کولی. نو د نه کولو هنر زده کړئ، او هر کله د دې نه استفاده، هر کله چې مثلا تاسو یو کار بوچی د نه کولو ځواب باید تاسو ولرئ. پنځم چلنج هم دا چې سبا د جمعې مبارکه ورځ ده، تفریح وکړئ د خپل کورنۍ سره، د خپلې ښځې سره، د خپلو اولادونو سره، د خپلو ملګرو سره، یو ځای ته په چکر لاړ شئ. چکر همیشه پیسې نه غواړي، چکر همیشه موټر نه غواړي، چکر همیشه جم و جوش نه غواړي. هر وخت تاسو کولی شئ یو ځای ته په چکر لاړ شئ. که بل هیڅ شی نه اوسي، یو ملګري ته دې زنګ ووهه، ووځئ د کلي پټو ته لاړ شئ یا یو پارک ته لاړ شئ، کېنئ، کیسې وکړئ، یو آزاد مجلس وکړئ. دا مو روحن ډېر نه آرامه کوي، تاسو خوند اخلي، هغه د دنیا د ګردابونو د شور څخه تاسو نور راوځئ. همدغه رقم تاسو کولی شئ د فامیل سره خیر یو ورځ لکه په نس کمه وخورئ، هغه پیسې سپما کړئ، یو ورځ لاړ شئ یو ځای ته چکر ته لاړ شئ. که په کابل کې اسې مثلا لنډ ځای ده، مثلا ځاځي پارک ته لاړ شئ، پغمان ته لاړ شئ، یو ځای ته لاړ شئ، بل ځای ته لاړ شئ، چې تر څو تاسو نور خلک هم ووینئ، پام مو غلط کیږي، دې سره مروح تازه کیږي او د ژوند په خوند پوهیږئ. او که چیرته مثلا وایي چې زه نه موټر لرم نه پیسې لرم، ما ورته وویل چې ښه لارې دا ده چې د یو خپل ملګري ته زنګ ووهئ او لاړ شئ، په دغه ورځ باندې هلته یو ځای کینئ، کیسې وکړئ، یا یو سپورټ راونیسئ، کرکټ وکړئ، فوټبال وکړئ، دغه د جمعې په ورځ دغه ورته تفریح وکړئ، د تاسو ته ډېره ګټه لري. ډېری ځوانان ښه دي، زه په مینم د جمعې په ورځ دغه کارونه سرته رسوي. اما بیا یو نه وه چې یوه ډله چې ده، هغه ډله بیا داسې ده چې د جمعې په ورځ دوی بیا ټوله ورځ په خوب تېروي، یا ټوله ورځ په کور تېروي، یا ګیم وهي، یا خوب کوي، یا ورته نور کارونه کوي. نو ښه خبره دا ده چې بیرون ووځئ او چکر ووهئ. پیغام چلنج هم دا چې د همدغې ورځې په جریان کې هر وخت چې وو مازدیګر شو او که سهار شو، غرمه شو، چې هر وخت مو وخت پیدا کړه، څوارلس پاڼې مطالعه باید وکړئ. مطالعه په هیڅ صورت سره مه پرېږدئ. وام چلنج هم دا چې ته دې باید د خپل دین په اړه معلومات ولرې، پوه اوسې، حداقل دومره معلومات ولرې چې یو کله تاته یو مشرک راځي، یو کافر راځي، ته هغه ته دومره قناعت ورکړلی شي چې دغه د اسلام مبارک دین یا ستا دین د نورو ټولو دینونو څخه غوره دین ده، دغه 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 خوبایان لري، دغه دغه ګټې لري. نو دغه په اړه باید ته حتماً معلومات ولرې. د معلوماتو مرجع چې شی دي، که چیرې ته خپله مطالعه کولی شي، خو هغه د مطالعې کولی شي، مثلا د قرآن کریم ترجمه لوستلی شي، حدیثونه لوستلی شي، سیرت النبی لوستلی شي، ډول ډول اسلامي کتابونه په پښتو سره دی هغه لوستلی شي. او غیر له هغې دویمه بهترینه لار شی ده چې دغه لار څخه ما دغه ډېر اسلامي معلومات چې ما اخیستی، ما د اسلامي بیانونو څخه اخیستي. زه خپله هم ډېر په جوبات کې نه یم پاتې شوی، ډېر کتابونه ما اسلامي مطالعه کړي مې دي، خو هغومره چې زه معلومات لرم هغومره ما کتاب نه ده مطالعه کړی. ما ډېر زه د بیانونو د اورېدلو ډېر علاقه مند یم. ښایسته ښایسته بیانونه شته دي چې مثلا د خپله میموري کارډ یو هغه ته ورکوي کمپیوټر والا ته، چې ورته وایي چې 500 افغانۍ ورکوي، او دې درته ورته وایي چې ما ته پښتو بیان واچوه. نو دغه میموري د ټوله درته ډکوي، او هغه ته په یو میاشت کې هم نشي خلاصولی. نو ما به چې کله د ویش کاوه، منډه به مې کوله، هم ګوشي به مې په غوږوڅو بیان به مې اورېده، که په لاره بتلمه هم بیان به مې اورېده. بس چې کله به مې وخت پیدا کړ، ډېر شوق مې سره پیدا کړی و. جاوید جهید علما لرو مونږه، تکړه علما لرو مونږه، چې د هغوی بیانونه واقعیت په زړه تاثیر پرې باسي او د زړه ته لاره کوي، او تاسو کولی شئ ډېر څه ورڅخه زده کړئ. ما چې ډېر څه زده کړي دي، د ډېرو علماو څخه مې زده کړي دي، د هغوی د بیانونو څخه مې زده کړي دي. نو تاسو هم کوښښ وکړئ چې د خپل دین څخه کافي اندازه معلومات لاسته راوړئ او بیې لرئ، ځان داسې بې خبره او غافله مه پرېږدئ. یعنی دین یوازې دا نه ده چې مونځ وکوه او سر په ځمکه ووهه او ذکر وکړه، تسبیح واچوه، روژه ونیسه. نه، دین ډېر غټه دایره لري. د دین عمومي معلومات تاسو باید ولرئ. د ژوند په ټولو اړخونو کې دین جوابګوی ده او جواب لري. نو تاسو باید په هره برخه کې په دین په عیسه کې معلومات ولرئ، که هغه د حقوقو مسایل دي، که هغه د میراث مسایل دي، که هغه د تجارت مسایل دي، که هغه مثلا د روابطو مسایل دي. دا ټول په دین کې شته دي. تاسو باید دا مطالعه کړئ تر څو مو دیني معلومات ډېر شي. که خپله نشئ مطالعه کولی، غوره لارې چې ده چې تاسو بیانونو ته غوږ ونیسئ. اتم چلنج هم دا چې ته باید دغه پوښتنې ته ځواب پیدا کړئ چې ستا دښمنان څوک دي. د دښمن د کلمې په اورېدلو سره شاید ذهن ته دا راغلی اوسي، یو سړی مو ذهن ته راغلی چې دغه زما دښمن و، پلان زما دښمن. نه، د دښمن څخه نن ورځ دښمن متفاوته شوی ده. نن ورځ دښمن حضور نه لري. نن ورځ دښمن زموږ په فکرونو کار کوي. ستا دښمن څه شی ده؟ ستا دښمن ستا تلیفون ده، ستا دښمن ستا تلویزیون ده، ستا دښمن ستا پیسې دي، ستا دښمن ستا ملګري دي. دا په آخره کې زه وایم چې ستا ملګري ستا دښمنان دي.
خو هغه شانو سره چې ته ډیر درګیره یې نن ورځ چې ملګري زمینم هغوی ډیر د تلیفون سره درګیره دي د هر چیز سره چې ته ډیر وخت تیرې هغه ستا دښمن ده هغه ستا دوست و دښمن جوړېدلی شي تلیفون د سمه استفاده دې وکړه له دوست د که غلط استفاده ځینې وکړه له وخت ضایع که پکې خرافات دې پکې ولیدل هغه ستا دښمن ده تر ټولو ستر دښمن دی ده وخت دې درڅخه ضایع کوي پیسې دې درڅخه خوري شخصیت دې در خرابوي د هدفونو څخه دې شاته پرېږدي تلویزیون ده که مثلا انټرنیټ ده که موبایل ده دا ټول شیان همدارنګه پیسه ډیر پیسه د انسان لپاره دښمن ګرځېدلی شي کله چې د چا سره پیسه ډیر اوسي هغه د ځان باندې ډیر ډارېږي ځکه هغه ته دښمنان هم پیدا کیږي غلم ورته پیدا کیږي ډول ډول کیسې ورسره دی مخ کیږي او هغه پیسې د نارواو ته هم هڅوي شرابخوري پرې کوي زناوې پرې کوي رنګارنګ کارونه پرې کوي ځکه دا پیسه د دښمن ګرځېدلی ده نو کوښښ وکړئ تاسو خپل دښمنان وپیژنئ چې ستاسو پیسه دښمن ده موبایل د دښمن ده تلویزیون د دښمن ده که د ملګري دښمنان دي کوښښ وکړئ دښمنان مو وپیژنئ او د هغوی څخه فاصله واخلئ او پرېږدئ نهم چلنج او تر ټولو مهم چلنج ده چې راځئ نن شپه هوډ وکړو د جمعې مبارکه شپه ده تهجد ته پورته شو ډېرې شپې مو په لډو کولو په کتابازیو په فلمونو کتلو باندې سبا کړی دی راځئ نن شپه لږ وختي ویده شو او د شپې په نیمه حصه کې په یوه بجه کې په دوه بجو کې په درې بجو کې راپورته شو او رب تعال ته سجده کې دوه رکعته نفل وکړو وښکې ورته توی کړو زارۍ ورته وکړو دعا ورته وکړو د هغه څخه یې وغواړو دومره ډېر مشکلات هم لرو دومره ستونزې هم لرو او بیا هم رب تعال څخه غوښتنه نه کوو د دعا په اړه پرون هم درته وغږېدم دعا ډېر مهم رول لري زموږ په ژوند کې زموږ په هغه کې کله چې زموږ د خدای تعالی څخه یو شی غواړو د هغه توجه موږ ته ډېره کیږي او چې داسې نه غواړي هم یو شی نه لري او هم د هغې غوښتنه د رب متعال څخه نه کوي نو خو رب متعال وایي دا زما څنګه بنده ده چې ما ته بیخي رجوع نه کوي ما نه بیخي غوښتنه نه کوي او که چېرته ته د شپې په نیمه حصه کې چې ټول خلک ویده دي ټول عالم ویده ده کلاره کراري ده او ته راپورته کیږي دوه رکعته لمونځ کوې اوښکې تویې رب متعال ته ژاړې زارۍ ورته کوي چې زما دغه مشکل دغه مشکل دغه مشکل دغه مشکل حل کړه دغه بریا راته راکړه دغه ځای ته مې ورسوه رب متعال ستا دعا نه رد کوي په روایتونو کې راځي چې رب متعال د شپې په دغه نیمه حصه کې د ځمکې اسمان ته راکښته کیږي او دا غږ کوي چې آیا داسې څوک شته چې هغه یو څه زما څخه وغواړي او زه هغه ته ورکړم یو دعا راڅخه وکړي او زه د هغه دعا قبوله کړم نو که چېرته هره ستونزه لري او هر مشکل لري راځئ دغه نن جمعې شپه ده همدغه چلنج به اول مخکې له دې چې سهار چلنج باید سرته رسو اول چلنج به زموږ همدایي چې له خیر سره د جمعې د تهجد لمانځه ته جګ شو ان شاء الله الله تعالی دې موږ ټول توفیق راکړي لسم چیلنج هم دا چې سبا ورځ د غیوی ونی چې لکه سبا ورځ تاسو فعالیتونه سرته ورسوئ زموږ یوه اونۍ پای ته رسیږي یعنی درېیمه برخه موږ تکمیلیږي نو خپل نظریات مو په دغه اړه سره شریک کړئ الحمدلله د ملګرو بعضې نظرونه زما لپاره جالبه وو چې وایس کې زه تاسو نه یو شی غواړم شاید ډېرو ملګرو ته سخته وسي په وایس کې غږېدل لږ سخته دي چې خبرې کوي او بیا هغه ثبتی غږ هم عجیب و غریب درته ښکاري غلطیان هم درڅخه کیږي خیر زه غواړم چې په دغه کې ستاسو جرأت هم زیات شي او بل د دغه یوې اونۍ په اړه ما ته خپل نظر په وایس کې راولېږئ که یې په عمومي ګروپ کې نشي لېږلی شخصي کې راولېږلی شي مشکل نشته ده نو هلته یې راولېږئ نو فعلا درته ښه شپه غواړم د خوښیو بریالیتوبونو ډکه شپه ولرئ او د جمعې شپه او ورځ مو مبارک شه انشاءالله چې بریالیتوب سره یې فعالیتونه سرته ورسوئ د بلې اونۍ لومړۍ ورځ ته انشاءالله اتمې ورځ ده له خیر سره تر هغې ښې چارې الله عمل شه.